رئيس تلو مالو نيجي تو تورغا لك زان راني صديقم مدري كان چاسر لگ یاوی والله ولا بنانه میرا ټینګ کړه مال دا خاصه نام نشته ان تا تا خلق وې سندل سره ولګه سندل تا ویل چې ولې سندل سره وګورو لګوم مات نه ګور تاسو ما دا تاسو چې ګیم لګوم نو د نور خلکو سره ویل نه لګي ګیم چاسا نور چاسا نه لګي دا نور خل اصلور ولا انوایت کوم کنه هول نه کیږي والے ما نه انوایت کیږي کنه نو دلته دا څه ده الکه داس ماغي کې دا سیستم ورک شو دا والے ها ما نه نه تو ورې غزي چې چل نو ما ته په خپل پاتنه نه لګي چې چل نه کیږي زه ته څه خبره کیسه کړی دی کنه ځکه کنه کیږي دا په کې تاسو کړی دی سمیم پکی نه دی کڑی تا پکی گوتی وحالی دی کنا اس کار نہ کئی نو زا پی واس چنگا گوتی پکی بیا ہوا ہم چی صحیح شی سلام علیکم سلام خان نمک ہم اس لی بیا پکی گوتی ما وحا نوکو آو کنه یاره دا چلا نه آغا کی گی دا چلا رو کسان آو کنه زرد خان زرد خان پا انتظار دی کنه من زرد خان وی چید ما پا کیو ایٹ کے نو زه پا کی ایٹ کو ما غدل تا ورگا چی دا چنگا چال دی اپلوڈ کر اپ ڈیٹ کرو نور ملنگز کیسے اپلوڈ اپ ڈیٹ کرو اپ ڈیٹ خوش کوو خو چیز استراشی دا والله بل ورځ مې پکې ګوتې ماتې وواله شې اوټ شوې ده اوس تا پاتنه نشته څه کړې دي موبایل خو دې نه دي چینج کړې نه نه موبایل خو ما کړې بل موبایل کې خو دې نه دي ان کړې نه سو مې نو چې سدي پکې کړې دي مړه آزاد خان پکې وکړ ما ورته چا غسرو ولګو چل کر دے کنا ستر والا گفٹ ستر گفٹ پکیا یار آئی ڈی سندل ادری دلا سے چل پہ وشو same to you wale that's it sister to kapis mat de ada ut khuda kod ra tin sara wala wala gift maro yaar yo yo gol mane che da dabal ke ki pakhar mane mus da ga kam changai mare pre da da khabar ta changai wala bi ghi ghali ghali ah ta فالو زرت خان کو فالو کا کنا زکا تا ول نگی عبد الرحیم تھینک یو عبد الرحیم زرت خان ما سے فالو کی رمانی شان پختون زرت خان ملا زرت خان کو فالو کو نا اگے آئی ڈی چا چا اگے والا آئی ڈی ہیکر ڈبل آئی ڈی نا غا لائیو رازیوس خا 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 تی و تا ور شیر کا کنا تی را والا کنا هاي رحیم نو نور څنګه رمن مړ هو دنیا کې ډېر دوکي بزون خاله دي مطلب پورې وي تاسو سره چې تاسو نومره خبر سره چلے بیا هم غلط تاسو را هميشه غلط کوي څنګه غلط کوي چا سوالي بس مړ خو خوشاله يم د څه خو شو خوشاله يم په غي باندې خوشاله يم سچ کېږي خو کېږي نه تا زیرت خان تا لای پور شیر که و تو راشا کنه چنگ رازی زیرت خان کو کوئی بلاو اور ما نا خون رازی تپیل کو فالو کر لے تا پا که بل چوک را والا بل چوک پا که را خطه شی نا ایسو پنا رازی ستا والا آغا اپشن بند دے ستا طرف نا اپشن بند اپشن زا چنگ کولا آغا مونگا خوز گیمو کو سلور بڑا کسانو چرس دوالا و زیرت و بی بی ڈول و زمان مال لکه اپشن بند کړه ده یار تا پک غوتی وحالی دی کنه زه خو وایم کنه چې تاسو پک کړی دی ها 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 اوره غدا مون ریټران ته ډیلیټ کړه ولی
آی اریان میں تے ڈیلیٹ کو اریان بڑے دل تا پکیا سے لانجا جوڑے اس ما تا تو پتہ لگے اور کا تو یو پی سو والا گفٹ لگو ما گفٹ تے کا بکس تے مانا نا زڑکو गाइस मैं हार रही हूँ, जिताओ मुझे, हार गए। और एक बॉक्स मेरा तवला का उधर को ती छोड़ा का ही गुलू ना दी कच्ची शेर खबर आवा औरा वालेकुम सलाम। वो तो सही करने स्टैंड गेम को मखा मना ना सलाम हमारा डेरा वालेकुम सब खबर कस्टर्ड इस्लामा। वाली सलाम बस पता नहीं स्टाफेट एक में दर्द शुरू शुरू। तो पके चूक हिट का काना चूक रातले नशी पके काना यार ना आधा की ही चालू करना, रोगा ना इस की ही मानो करना, ना की ही स्टा आई आई डे के सच चल दे लाइ दास को लाइ वन कभी आ राशा। लाए बन का मैं बेरा आशम आओ बाकी बत्ती मत पके हुआ बेरा राशा। खाजा जलाए